دا خیر خدای تاسو ول روزانه لیټ راځي د نن نه بعد په وخت باندې به راځي په 8:25 باندې چې تاسو ټول په سکول کې په 8:25 باندې او ستاسو والدین او مور پلار دواړه هغې ته م زه دا دغه کوم چې تاسو له په وخت باندې چای تیاری او په وخت سکول ته رالیږي ځکه چې استادان راځي 8:25 باندې په 8:30 نه مخکې مخکې استادان په سکول کې تاسو نه بیا تاسو ته انتظار نن نه تا گزاره کو په یونیفارم کې برازي په بدل کپڑے دی بالکل ناراضي په ټوپۍ کپڑے بوټان جرابې د هر څه برابرې موسم د یخنۍ دی ډېر زیات نو تاسو به کوشش کوئ چې د 8:25 نه مخکې نه په سکول کې ځان راوړئ او تاسو والدینو ته هم زه دا ریکوست کوم چې هغې هم تاسو په وخت باندې چای تیار کړي او په وخت باندې تاسو سکول ته تیار کړي او تاسو سکول ته رالیږي صحیح ده خو ګوره بیا دپاره نه دی بالکل به ناوخته ناراضي کوشش به کوئ چې 8:25 نه 15 منټه د پاسه د 8 بجو نه مخکې تاسو په سکول والدینو ته هم دا یو خبره کوم چې استادان په وخت باندې راځي هغې په کلاسونو کې حاضري او دې ماشومانو ته بیا چې دوی وروستو راځي نو کلاس هم ډسټرب شي استاد هم ډسټرب شي او د دې هغه قیمتي وخت روزانه خرابېږي روزانه د دې نیمه ګنټه خرابېږي نو دې کې زیات د والدینو کردار دی والدینو له پکار دی چې مونږ ته وخت باندې ماشومان راورسئ نو بیا به مطلب دار دی چې نور اخوا زمونږ کار دی خو چې غیر حاضري نه وي او په وخت باندې راتللي اوکې ان شاء الله.